قدرمنو دوستانو، نن د پیښور نه تاسو ته یو ډیر د غم ډک خبر لرو چې دا واقعا نن په پیښور کې شوې ده او د پیښور په قصه خانه بازار کې شوې، چې ویل کېږي په رسالدار کوڅه کې یو مسجد دی او هلته د مکه وشوه. بې شمېره تعداد کې کسان پکې مړه او زخمیان دي، خو د دغه هسپتال اندرونی حالت نور څه دی، دا کار چا کړی دی او د څه لپاره یې کړی دی؟ د دې واقعې نه ځان خبرولو لپاره مونږ سره تر اخره پاتې شئ، ځکه چې مونږ د دې واقعې سی سی ټی وی ویډیو هم وکتله او مکمل هر څه تاسو سره شریکو. درنو دوستانو، په پیښور کې چې ډیره موده او ډیر عمر هیڅ دماکه او درز نه و شوی، خو اوس پکې بیا داسې بدبخته خلک را پیدا شول چې د پیښور غوندې ښایسته او ښکلی ښار بدنامول او خرابول غواړي. نن د جمعې په ورځ باندې په پیښور کې دماکه وشوله، چې دا دماکه په یو مسجد کې وشوله او په دې دماکه کې د 500 نه زیات کسان زخمیان شوي دي او د 150 نه زیات کسان په دې کې مړه شوي دي. چې کله مونږ دغه ویډیوګانې وکتلې نو ډیر زیات خپه کړو او ډیر زیات زموږ زړه ته تکلیف ورسېدو. دا خو انسان نشي کېدی چې داسې کار یې کړی دی، بلکې یو وحشي درنده دی او د انسان په جامه کې داسې کار کړی دی. قدرمنو دوستانو، کله چې مونږ د دې ویډیو سی سی ټی وی فوټیج وکتل نو هغې هم ډیر زیات خپه کړو، چې یو درنده صفته رامنډې وهي، اول یې په خلکو ډزې کړي دي او بیا یې ځان ته انفجار ورکړی دی او ځان یې الوزولی دی. که تاسو هم دغه ویډیو کتل غواړئ نو تاسو ته به د فیسبوک د لارې شریکه کړو، ځکه چې دلته دغه سیزان د پالیسۍ خلاف دي. ډیره ډیره مننه کوم، زمونږ چینل سبسکرایب کول مو هیر نشي.